د ثبات ثابت اغیزه stability constant اغیزه اوس پھر ایک آئین کا منگو غوارو نمنگا پا دو طریقو باندے دا منگا معلوم علیشو پھر ایک آئین یو تایو سینیٹ سرکاو علیشو یو سلی سیکلک اسید سرکاو علیشو کمنگ پھر ایک آئین تایو سینیٹکلی منگا معلومو او پوٹومیٹرکلی نو آئے دا پارا stability constant دوان زر پلس پتواندے دو دیں دې مطلب دا دی که زه رکی کومه نو دا به ته ځای کېږي ځکه کا قیمت د ده دوه زر پلس پتوان د دوه دی خو که زه اوسپنه فیریکاین سلیسایکلیک اسید سره زه معلومومه نو هغه دپاره کا قیمت چې دی سټیبیلیټي کانسټنټ یا ثبات ثابت چې دی د مستحکم والی ثابت چې کوم دی نو هغه دوه اشاریه پنځه لس پتوان د شپاړس دی نو دا چې زه رکی کومه دا ما سره رکی کوالی به اوږده باندې اغیز نه کوي ځکه د ثبات قیمت چې دی سټیبیلیټي کانسټنټ قیمت ډېر لوړ دی نو ما سره به تجزیه کیږي نو خو پھر ایک آئین به ډایلوشن سره هغه به ما سره څه کیږي هغه موږ سره تجزیه کیږي نو دغه د کیکوالی چې دی د اوسپنې معلومول د پھر ایک آئین آیون معلومول دا به سلیسایکلیک اسید سره دا ډېری سلیسایکلیک اسید سره به دا ډېری ثبات به د دې میتود حساسیت به هم زیاتي په نسبت د کفیر کاین ته معلومې د تایوسینیټیکلی تایوسینیټ سره معلومې پوټومیټریکلی ځکه فیر ایک آئین که موږ واخلو فیرس کمپلیکس چې موږ سره کوم دی ایف ای ایس سی این دا کوم واخلو نو دا موږ سره څه کیږي دا موږ سره تجزیه کیږي فیر ایک آئین ته پلس تایوسینیټ آئین ته ولې چې کا قیمت د ده دوه زره لس په لاندې دوه دی خو که موږ سلیسایکلیک اسید واخلو نو دا کا قیمت ډېر لوړ دی سټیبیلیټي کانسټنټ قیمت ډېر لوړ دی نو موږ سره به تجزیه کیږي نه صحیح ده نو ښه به دا وي چې موږ اوسپنه چې ده سلیسایکلیک اسید سره موږ څه کوو موږ معلوم کړو نو که جنرلي موږ سره ایکس یو آئین دی هغه موږ سره این آر سره یو ځای کیږي دا کمپلیکس ایجنټ دی نو موږ سره ایکس آر این جوړی یو کمپلیکس جوړی نو دې لپاره که زه سټیبیلیټي کانسټنټ ولیکم نو دا موږ سره شي ایکس آر این ایکس کنسنٹریشن او آر کنسنٹریشن پتاوان دے ان دا موږ سره راغی نو دا بیٹا چې دا استیبیلیټی کانسټنټ چې دی دا ډیپینډ کوي د غلظت د کمپلیکس پورې څومره چې غلظت د کمپلیکس زیاتو استیبیلیټی کانسټنټ به زیات وي څومره چې د غلظت د کمپلیکس کمو سټیبیلیټي کانسټنټ قیمت به ما سره کوچ نه وي نو څومره چې کمپلیکس ډېر ثبات ولري هغومره به د کمپلیکس غلظت زیات وي په محلول کې څومره چې د کمپلیکس ثبات کم وي هغومره به د هغه قیمت راکمیږي نو که موږ غواړو چې انحراف یې څومره کوي نو انحراف چې دی د بیر نمبر لانا دا موږ سره مثال کیږي ون اوور سی بیټا این انټو
n minus 1 دا مونږ معلومولی شو انحراف د دو چې رکی کوالی سره څومره انحراف د بیر لمبرنا نه مونږ سره منځ ته راځي بین مونږ سره ثبات کمپلیکس دی سټیبلټی کانسټنټ دی د مرکب سی مونږ سره د رنګ موادو غلظت دی او ان مونږ سره چې څو وارې مونږ رکی کړی دی نو بی ان سټیبلټی کانسټنټ دی بی ان شیر سټیبلټی کانسټنټ دی سی ان ما سره کنسنټریشن دی د غلظت د رنګ موادو او ان تا سره څو وارې تا رکی کړی دی ان شیر تا سره ان څو وارې تا دا مرکب رکی کړی دی نو څومره د مادې نه دا معلومیږي چې څومره چې کمپلیکس ثابت وي نو بی ان قیمت به لوړ وي او ما عمره به انحراف کمی ٹھیک ده نو که څومره سبیلیټی کانسټنټ قیمت لوړ وي عمر به انحراف ما سره شي عمر به انحراف مونږ سره کمی نو په پټومیټریکلی چې کله مونږ یو شی معلومو کله چې مونږ پټومیټریکلی یو شی معلومو نو باید مونږ داسې کمپلیکسنګ ایجنټ ورله یو ځای کړو چې هغه د غایون د کمپلیکسنګ ایجنټ سره ټول نه سټیبل کمپاؤنډ جوړوي یا داسې کمپلیکس جوړ کړو چې د هغه کا قیمت لوړ وي د هغه کا قیمت شي لوړ وي چې مونږ یې رکی کوو چې ما سره په غلظت کې تغیر نه راځي نو باید داسې کمپلیکسنګ ایجنټ نه مونږ څه وکړو مونږ استفاده وکړو بل اکثر تاسو کمپلیکسنګ ایجنټ مونږ اکثر په ایکسس کې اچو ولې چې کله ته کمپلیکسنګ ایجنټ دا ته په ایکسس کې واچي د بی نو د کامن آیون افیکټ لمه ما سره وریکشن چرته ځي دا به فارورډ ځي دا ما سره شي دا به مخکې ځي نو کله چې ځي مخکې نو ما سره به کمپلیکس دا به تجزیه کیږي نه بیکورډ ریکشن به نه کیږي نو د دې ځنه مونږ دام لیکلی شو چې بیټا ان یا که مونږ جنرل بیا ریکشن واخلو که مونږ ریکشن واخلو مثلا چې ایکس د کمپلیکس ایجنټ چې د هغه سره ریکشن کوي نو هغې نه مونږ سره راځي ایکس آر ان کمپلیکس ایجنټ جوړ شو او دې دپاره زه بیټا ان ولیکم سټیبلټی کانسټنټ ولیکم نو ما سره به راشي ایکس آر ان همدارنګه ایکس دا مونږ مخکې مو لیکو آر په توان چې ان نو که زه غواړم چې د ده قیمت راوباسم نو ما سره به راشي ایکس آر ان د دغه غلظت ما سره مساوي شي بیټا ان میټل آین یا سنټرل میټل آین آر په توان د ان نو دینه مونږ د کمپلیکسنګ ایجنټ کنسنټریشن چې دی دا راایستی شو